بدتور کے نائب ناظم جناب خان بہادر سے ملنے ان کے حجرہ پہنچے. استقبال ان کے بھائی اور بھتیجوں نے کیا. ان کے ساتھ اور مہمانوں کے ساتھ ہماری ملاقات بھی ہوئی. تھوڑی دیر ان کے ساتھ ہماری گپ شپ بھی ہوئی. السلام علیکم. زیم سدیش دا پروگرام ایک دین سدیش کے ساتھ سا نن منگسرا دا یو سی بدکو نائب ناظم جناب خان بہادر سے موجود دے چکم کنے سرا تعلق ساتھی خان بہادر سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب خان بہادر سے. الیکشن آخری وقت آپ اس طرح سے پوزیشن بجاتا دینا آخری رز دو کی تسودہ سے سو حکمت عملی اتنا اکڑا چھ مقابل لشے کس طور پر زه ستاسو د راتلو شکریا ادا کوم او ستاسو د دې سوال چې ستاسو د الیکشن د ګټلو پوزیشن نه و او په آخري وخت کې تاسو څه حکمت عملي وکړه چې ستاسو الیکشن وګټه او مخالف له شکست ورکړه. نو دا تاته پته ده چې زمونږ ته هم د دې کرۍ پاتې کېدونکی چې زمونږ په علاقه کې سیاست چې دی دا د ډرې او د جنبې دی. نو زمونږ د خپلې جنبې کسان مونږ دوه ولاړ وو او د جمعیت نه یو کس ولاړ. نو زمونږ د جنبې زیات حمایت ما سره و او بلکې په آخري وخت کې بیا زمونږ د علاقې د مشرانو زمونږ د خانانو زمونږ د ډلې په دې باندې جرګه وشوه او په دې باندې زمونږ یو بل سره دغه وشوه چې بایي هر څنګه چې دا سیټ ګټل غواړي خان بهادر دپاره به مکمل د زیدلل او کمپلین چلول او د خلکو پسې تلل او د هغو مطالبې منل نو دا ټولې مونږ کړې دي. نو په دې وجه باندې مخالف ته شکست نه راغ شوی. ستاسو فنډ چې کوم دی هغې اولنی پیکج چې کوم دی هغه ریلیز شوی دی. علاقې اجتماعي کار دپاره چې تاسو پکې رایخې دی هغې لږ وضاحت وکړئ نظر یې وکړئ. نو زه خو خبره دا ده چې زمونږ د تحصیل 8 کروڑ روپۍ مونږ ته راغلي دي. نو په هغې کې 1.70 کروڑ روپۍ زمونږ د بازارونو دپاره دي او 6 کروڑ روپۍ زمونږ د ناظمانو. نو هغه مونږ تقسیم کړي دي چا له پکې 5 لکه کمه چا له 5 لکه زیاتې. خو ما پکې 70 لاکھ روپو 71 لاکھ روپو اے ڈی پی ورکړل. 71 لاکھ روپو اے ڈی پی کې ما د عوام د خدمت لپاره داسې کارونه ایښي دي چې هغه مشترکه کارونه دي. هغه لارې دي، هغه سړکونه دي، هغه واټر سپلایانې دي او که هغه د ګنده اوبو پیپونه دي یا لارې دي. دا هر څه ما د عوام دپاره او بلکې د ډلې دپاره نه د عوام د کلو د خدمت لپاره کړي دي کې ما د ډلې او د غیر ډلې دغه نه دی کړی. په هغې کې تاسو د دې خبرې دا کوئ چې ته مونږ ته پکې وښیه د باب د دواړو کلو او د غره دپاره ما 10 لاکھ روپۍ ایښي دي. د لارې دپاره د کوز کلي نه واخلئ د باب تر غره پورې چې دا د غریبو ما لار ده او د امیرو ما لار ده او د کونډې ما لار ده او د یتیمو ما لار ده. د هغه لارې د جوړولو دپاره ما 10 لاکھ روپۍ ایښي. یا بقیرو کلي ته چې کوم سړک تلل دی د دې په بارانونو کې د سلایډنګ د وجې نه یا د زلزلې د وجې نه چې کومې دبې خرابې شي دي د هغې دپاره ما 3 لاکھ روپۍ ایښي دي. نو هغې کې لکه ما کلي ته چې سړک وختل دی نو په کلي کې د هرې نظریې والا خلق شته. په کې د جمعیت والا هم شته، په کې د پی ټی آی والا هم شته، او په کې د خانانو د ډلې هم شته، او په کې د قوم هم شته. خو ما کلي ته روډ وختل دی. دغسې ما د کار کلي د جومات دپاره واټر سپلای سکیم کړی دی. دغسې ما د سورګۍ د سړک دپاره چې هغه د بډګرام طرف نه چې کوم راغلی کلي ته نو هغې دپاره ما پیسې ایښي دي. د دربو خوند نه واخلي تر دغه پورې چې کوم سړک ته بره کارګړی پورې د هغې دپاره ما هم پیسې ایښي دي. نو او بیا پکې ما دلته کې په کنۍ کې چې ما کوم کارونه کړي دي دا یو روډ زمونږ د کارین
او د کورکانو او د ګړنګو ته روان دی هغې دپاره ما اوما پیسې یخې دي نو ما ټول اجتماعي کارونه کړي دي لکه ما په کښې د ډلې او د هغه دغه نه دی کړی. نظم صاحب په تېر شوي پانځ ساله کې ستاسو ایم این اے اقتدار و او هغې کښې د روډ زموږ روډ چې کوم دی هغې څه حل راونوته اوس هم په بلدیاتي الیکشن کښې په تحصیل او نازله چې کومه ده هغه ستاسو ده په دا د روډ اوس هم دغه حال دی نو دا تاسو دا نوی یا هغوی چې کوم دی مونږ ترجیح نه راکوي. نو سوال دا دی چې مخکې چې تاسو دا ووایي چې نواز خان چې کوم وخت کې ایم این اے و د دې پنځه سالې نه مخکې نو په هغه وخت کې روډ هم خراب و خو الله ګواه دی چې مونږ نواز خان ته د روډ مطالبه نه ده کړې لکه که مونږ هغه وخت کې هم د روډ مطالبه کړې وې لکه اوس چې مونږ ته څومره ضرورت راغې مخې ده بای زمونږ روډ بالکل ختم شو نو په دې وجه مونږ ته لږ غونه خبره زیاته محسوس شوه نو زمونږ د خانانو د ډلې مونږ هغو ته په کښې د قوم په سطح باندې په غټې جرګې په سطح باندې وینا کړې ده چې بای زمونږ روډ خراب دی او مونږ له روډ هر حال کښې به تاسو جوړوئ نو هغې خو دا خبره ده او پاتې د بلدیات تاسو خبره کوئ چې یاره ستاسو د ضلې ناظم دی او ستاسو د تحصیل ناظم دی او تاسو ضله ګټل ده نو دا تاسو ته ښه پته ده چې بلدیات د کلیوال پروګرام دپاره کېږي بلدیات کښې زیات کارونه داسې وي چې هغه کوسي پخېږي لارې پخېږي واټر سپلایانې کېږي او روډ چې دی نو دا خو غټه منصوبه ده لکه دی زمونږ په دې روډ باندې کم از کم د تاکوډ نه تر بانې پورې چالیس پچاس کروڑ روپۍ لګي نو چالیس پچاس کروڑ روپۍ پوره ضلې ته نه دي ورکړي لکه نو دا ضله داسې ده چې دا په شلو یونین کونسلو باندې مشتمل ده زمونږ د بډاګرام ضله چې دا په شلو یونین کونسلو باندې مشتمل ده خو پته نه شي چې ویلج کمیټه به په کښې څوک د هغې ما ته تعداد معلوم نه دی نو د هر سړي عوام چې په کلي کښې وټ ورکړ د خپل ممبر دپاره د خپل ناظم دپاره نو هغې د خپلې کوسې دپاره او خپلې لارې دپاره او د خپل واټر سپلای دپاره لکه د کلیوال چې کوم کار دی د هغې دپاره ورکړ دی اوس که مونږ دا ټول فنډ را جمع کړو په روډ ولګوو نو خلک به مونږ ته وایي بایي تاسو ته مونږ وټ راکړی او تاسو دا فنډ واخست او په لارې ولګوو یا په روډ ولګوو نو دا زمونږ به څه کېږي نو په دې وجه دا کار چې دی دا د موجوده چې کوم حکومت کې ایم پی اے دی ایم این اے دی زمونږ ټولو هغه ته درخواست دی او ټولو مونږ دا قوم په دې خبره باندې متفق کېده په کار دي چې هغو ته به یوې خولې وینا وکړي چې باید زمونږ د روډ څخه وباسي. نظم صاحب ستاسو چې کوم فنډ دی هغه خو ډېر دی دا روډ خان ډله جنبه چې کوم دا خو خپل پسې ده خو د کنۍ بازار چې کوم دی دا په بارانونو کښې دا خو تاسو ته حالات مخامخ دي په دې راتلونکي پیکج کښې تاسو دوه درې لاکه روپۍ نه شئ ایښودی چې بازار برابر شي نو دا خبره خو ما مخکې هغه دغه جیو دغه والا چې راغلی وو خیبر نیوز والا په هغه پروګرام کښې ما اومه کړې وه د کنۍ د بازار دپاره د الله په مهربانۍ سره ما د ټي ایم اے د فنډ نه دو کروڑ چالیس لاکھ روپئے د کنۍ د بازار دو لاکھ چالیس ہزار روپئے د کنۍ د بازار دپاره د لائټونو دپاره مونږ منظوري کړې دي او د دې ما وینا کړده چې بای کنۍ بازار کښې زمونږ دواړه طرف ته ګندګي پرته ده دې دپاره د ډرمانو دې دپاره د لارې دې دپاره د کوم چې دغه ځي ښه عوام دي د هغې دپاره انتظارګاه د دې ټولې مونږ وینا کړې ده انشاءالله د جون نه وروسته دې ما زما مکمل اراده ده چې دا به زه کوم. نظم صاحب تاسو د بدکول نایب ناظم منتخب شوي آیا خپل په نظامات کښې تاسو داسې وخت درمل نه دی راغلی چې تاسو چېرته سرکاري هسپتال ته یا سرکاري سکول ته چېرته تاسو انسپکشن موټر انسپکشن تللي چې آیا د سکول کښې چې سټاف پوره دی یا نه په دې هسپتال کښې میډیسن یا ډاکټران پوره دي یا نه؟ نو زمونږ خو اوسه پورې خو لکه زمونږ چې څومره پورې معلومات کړي دي یو خو زمونږ د علاقې دغه دا دی که نه مونږ ته لږ باندې کمزوري دي ځای کښې ده که نه چې مونږ عوام سره تړلی شي خلک اوس که فرض کړه مونږ لاړ شو او په سکول باندې یا په هسپتال باندې مونږ داسې انسپکشن وکړو نو په هغې کښې ماسټران چې دي دا زمونږ د کلو دي نو بیا کلي ته مونږ پسې را ځي چې بایي تاسو زمونږ خلاف لکه داسې خبره وکړه البته مونږ هغو سره خبره په خپل خپل ځای کړې ده چې بایي د سکول او د هسپتال ستاسو چې کوم حق دی ستاسو چې کومه ډیوټي ده نو دا تاسو صحیح طریقې سره کوئ او حالات زمونږ د سکول او د دغه خوشي ومادي دی دغه سره ځکه چې زمونږ مقامي ماسټران پکښې راغلي دي نو د هغې په وجه باندې زمونږ د سکول حالات خوشي دي پاتې د هسپتال خبره نو هسپتال کښې زمونږ ډاکټران زمونږ چې داسې دغه مونږ نه ده کړې خو به هر حال یو ځل نیم زه تللی یم ما دغه لګول ده چې باید اوس څه پوزیشن کښې دي
نو لکه په الحال گزاره حال ډیوټي کوي لگا 100% نه کوي گزاره حال کوي ذاتی ستاسو چې کوم دی هغه دې وخت کې اقتدار دی نو کتلونکو لپاره یا د عوام لپاره تاسو څه داسې پیغام ورکوم نو خبره دا ده چې دا زمونږ د ګورنمنټ چې دی اوس نن سبا چې زمونږ د سټیټ اپ د پی ټی آی دی په صبح کې هغو دا یو دغه کړی دی د بلدیات لپاره نو دې ته ټولو خلکو نظر دی چې باید بلدیات راغی بلدیات لا عمران خان چې کومې وعدې کړې دي چې دا یعنی یقیني ورکوي که هغه په خپلې وعدې مان دغه شو نو زما نظر دا دی چې انشاءالله زمونږ د علاقې تقدیر به بدل شي دی ستاسو ډېره ډېره مننه تاسو موږ له خپل قیمتي وخت راکړ ناظرینو تاسو وکتله چې موږ سره دې وخت کې یو سي بدکول چې کوم ناظم دی هغه موږ سره موجود و نو زه اوس تاسو نه اجازت غواړم د بل پروګرامه پورې کیمرا مین شیب اختر او د هغه ټیم سره د الله په امان اخر میں انہوں نے چائے کا پروگرام بھی کیا انہوں نے ہمیں بڑے استقبال کے ساتھ رخصت کیا اب ہم اجازت چاہتے ہیں اگلے پروگرام تک کیمرہ مین شیب مسرت کے ساتھ اللہ حافظ